Assalamualaikum ملګرو زم تاسو ورو تاسو ملګری جنید خان په شرط د لوي مچ راکمه ویډیو سره نن شریکه کوم داسې ویډیو په تاسو په ټوله سوشل میډیا کې په ټول فیسبوک کې ودا داسې ویډیو تاسو نه کتلې نو ویډیو به ضرور کمپلیټ ګورئ مدینه د لخیمه د خوګ نبی روزه د لخیمه ریاض الجنه د لخیمه د جنت ټکړه د لخیمه نو ویډیو به ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کوئ کمنټ کې به سبحان الله ماشاءالله درود شریف ضرور وایئ نو راځئ د ویډیو طرف لزو تاسو له دې ویډیو کې ښکاری امام صاحب پرې پونو باندې خېږي دا زموږ د خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم امبر په دې باندې با زمون خوګ نبی خطبه کوله تاسو به اوس وګورئ چې دا کاری صاحب دا امام صاحب خوږي د دې خو مخ کې دي چې سپیکر هم لګیدل دي دا زمون د خوګ نبی په مدینه کې امبر دی چې باغه د جمعې خطبه یا صحابه کرام سره اعلان وغیرہ کول نو په دې منبر باندې به کول بل لخم دی ویډیو کې محراب د لخم ډیر بازي خلک محراب او منبر کې فرق نشي کوله محراب تاسو له په دې تیر نشان کې ښکاری دي دا محراب د دیږي کې به مونږ خوګ نبی جمع ورکوله امامت په کولو شاله بور په صحابه کرام ټول ولاړو او زمون خوګ نبی به دغلته جمع ورکوله دا د جمع زیده د محراب د کمزې کې چې امام ولاړ وي نو دا نور تاسو د شین کارپټ چې کمزې کې ښکاری دا ریاض الجنه د جنت ټکړه دا د مونږ خوګ نبی صحابه کرام لویلو چې دا زما د کور نه او د دې منبر پورې څومره فاصله ده څومره دا زیده دا ریاض الجنه د جنت ټکړه ده نو دې ځکه هر یو کس کوشش کوي چې کله هم مدینه ته لاړ شي هر یو کس کوشش کوي لا دې مونږ ټول له اوخه بار بار درې له اوخه چې په پلو سترګو وینو خپل ځایونه په خپل سترګو دا غلط لاړ شو خپل وګورو دا ځایونه او دې ځکه نفل ادا کو هر یو کس کوشش کوي چې د ریاض الجنه کې نفل ادا کړي مطلب دا شو چې تا جنت کې نفل ادا کړي بل دا سکرین باندې تاسو له دا ایرو نشان ښکاري د تیر دا نشان دا روزه رسول دا د روزه رسول دیوالونه دي دا غ سونه رجال یاد دي کې د اسرو مخکې ویډیو کې د روزه رسول هم خیم او دا شین کارپټ چې تاسو له کوم ښکاري دا جنت ټکړه ده ریاض الجنه دي نو ویډیو به ضرور مخکې شیر کوئ ملګرو سره ثواب پنیت باندې دا اوس اغه لار د کوم لار چې دا د غلط لیدا زمونږ د خوګ نبی روزه رسول لته لیدا نو دا مخامخ هم یو گیټي او دیتو هم یو گیټي په دې گیټ خلک را دن نکیږي دا سي سیده زی او په بل گیټو زی او په دې لار چې رواني دا سي نو په خوګ نبی باندې درود شریف وای او یو ډیر زبردست ځای یو ډیر پر سکون مدینه خو تاسو له پتره زمونږ د خوګ نبی فیورټ ځای چې کوم مدینه او دیزی کې زمونږ خوګ نبی له سکون ملو شو دیزی کې انسان لاسه سکون ملاویږي تاسو له دوست امبر می چلا کوم خو له پیلا سٹارټ کی نو دا غی شاده دا دا تاسو له خادم ولاړ دا خادم تاسو له ښکاری دا ډډه والد دای اغه منبر له ډډه والد چې کمزه کې بده مون خوګ نبی دغه کولو خطبه کوله مخکې زوجی مخکې تاسو له اوس ښکارو ښکاری په ویډیو کې دا اغه لار د پدې باندې چې کم سړی مرواني تاسو له مو وی مختلف زمون په خوګ نبی باندې درود شریف پېښ کړي نو اوس دا لار سید اغه ځله تلې د زمون د خوګ نبی روزه رسول له تلې دا نو ویډیو به منس کې نسکیپ کوي کمپلیټ وګورئ د ثواب په نیت کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضرور لیکي یار ثواب په نیت باندې او ویډیو خپل خاندان کې خپل فیملی کې هر چاله ورسوي الله دې دا زمونږ موږ لا په ریل کې وخی چې په ریل کې موږ په خوګ نبی باندې سلام وایو خو سلام به په خوګ نبی باندې وایي چې څوک هم ویډیو ګوري دا جیا غ محراب دی کم ځای کې به چې زمونږ خوګ نبی جمع ورکول امامت په کولو دا غ محراب شاله دی طرف له دې ځکه ودا مونږ خوګ نبی ودرېدو او جمع به د صحابه کرامو له ورکول مخکې دینه چې لګ داسې یو 10 قدمه مخکې شي نو زمونږ د خوګ نبی روزه رسول راشي کم ځای کې چې زمونږ خوګ نبی زمونږ د دې دنیا سکون د دې دنیا قرار زمونږ د خوګ نبی زمونږ د زړه سکون سوپر خاک شوی دی خاور لسپارل شوی دی نو دې ځکه اغه دغه د مطلب روزه رسول دی کله چې زمونږ خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وفات شو وصال شو نصیب شو نو اغه ټایم کې باز روایتو کې راځي چې صحابه کرامو چا وی چې مکی لهړو چا لکه باز قبرستانونو خلکو نمونه شته نو حضرت ابوبکر صدیق ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ولده وي چې ما د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نوریدلی دی چې پیغمبر یا نبی کوم ځای کې وفات شي نو اغه ځای الله پاک غله سلیکټ کړی وي نو اغه ځی کی اغه نبی اغه دغه خخول پکاري نو بس ابو بکر صدیق په دې خبره باندې ټول صحابه کرامو بل دا مشوره وکړه او دا روزه رسول شو دا مخکې د خوګ نبی د بی بی عائشه کورو حجروا دې ځکه دا غي کورو دا بیا ریاض الجنه دی خو دا ریاض الجنه شو او دا غي کورو مطلب اغه حجروا اغه کورو نو اغه کور بیا روزه رسول کې اوس چینج شوه دي دا وګورئ چې مخکې ویډیو کې دا جی سنهری جالیا په سکرین تاسو لخکاری دی کې دن نظم خوګ نبی پروت دی کې دن نظم غرزړه قرار پروت دی تاسو لوس خیمه دی کې داغه نوم لیکل شوی درې جالای دی ابو بکر صدیق عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ تا درې وړه کسان چې کوم دی کې روزه رسول کې درې وړه کسان پراته دی تاسو د بوس په سکرین باندې ښکار شي
مخامخ جی وګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکل دی تیر نشان تاسو لخکاری ور سره رسول الله لیکل شوی دی ور سره دی خو اوس پتا تاسو لخکاری شد رسول الله لخکاری دل جی ور سره د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د لخکاری تاسو لجی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او ور سره دی خو عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ د درې وړو کسانو د ځکه سوپر خاک شوی دی دا لغې روزه ده نو امید لرم ویډیو برستا خو خوشی خو سلام سلام مو پېښنو کو جی سلام ضرور پېښ کړئ الصلات والسلام علیک یا رسول الله الصلات والسلام علیک یا حبیب الله سلام ضرور شدا زیون تاسو کله هم وینې پټی وی باندې وینې پسکرین باندې وینې هر ټیم وینې نو سلام په ضرور وای درود شریف په ضرور وای زمون خوګ نبی زمون قرار د دوړ جهانو سردار رسول الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیره زیاته مننه ویډیو کتلو ویډیو مخکې باندې ګرو سره ضرور شیر کای کما نه پکې سګونا خطا شی وی الله پاک درته معافیو کی ډیر زیات خوشاله غم چې داسې قسم ویډیو تاسو سره شریک کوم نو ویډیو تاسو هم مخکې شریک کوئ چې ثواب پنیت باندې کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضرور لیکي چې تاسو دا ویډیو شیر کای او یو کس ګوري داغه د خلینو سبحان الله سی وته داغه د خلینو ماشاءالله وته داغه د خلینو داسې نور کلمات وته درود شریف په خو نبی باندې پېښ کو نو هغه ثواب کې ورته تاسو هم شریک شوی نو امید لرم ویډیو بتاو شریک کوئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ د ویډیو کترو ډیر زیاته مننه والسلام